مونږه د پیزوان په تماشه خوشاله شوی یو مونږه بیګا ټوله ټوله شپه خوشاله شوی یو مونږ په خوشحالو کې تل د غم سندرې ویلې دي مونږ د غم غزل ته همیشه خوشاله شوی یو اے غم ستا مننه چې دا ډېر عمر دې هیر ومه اے غم ستا مننه چې دا ډېر عمر دې هیر ومه اے غم اوس راځه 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 خوشحاله شوی یو.